Lean software development de lean software development bani mong discussion coach lean software development methodology ki kam season mani focus ke is season ta importance for kai aur de de wajan pa kam season ki improvement raj mong sumra lecture ushu taru sa pore no aga mukammal aga software development strategies ya software project management sir related to mong software to deliver ko customer ta from the start to end کم سٹیپس یا کم پیجز کمپلیٹ کول دی او پا کم طریقہ مانی کمپلیٹ کول دی رازو لین میتھڈالوجی یا لین اپروچ گورو چی پا لین اپروچ کی کم سیزنو تا دیر زیاد امپارٹنس ورک لائش ہوئے دی او پا کم سیزنو بانی دیر زیاد فوکس دی نو پا لین کی کتا سو دی امیج تو گورے دا یو آرٹیکل نزدہ لیک چر اخلم زکا چی پا میڈیم بانی میڈیم ویب سائٹ بانی دا آرٹیکل ډیر ډیټیل سره دا لین میتھډالوجي ډسکس کړی و نو زه غواړم چې تاسو هم په تاسو سره دا لیکچر د دې آرټیکل نه دغه کما پروسیډ کما نو په لین سافټویر میتھډالوجي یا لین سافټویر ډیولپمنټ کې څه کار وي یا دا څنګه مخې ته رالی اصل کې په ټویټر یو کمپنی د نو هغو دا کار مینوفیکچرنګ کوي نو کار مینوفیکچرنګ یو کمپلیټ پروسیس دی او هغه په دغه پروسیس کې دا کار کوو چې داسې سیزونه یا داسې هغه چې هغو امپروو کول غوښتل لکه ویسټ ویسټ یو هر هغه څیز چې د هغې هغه کم اینډ پروډکټ چې دی هغې ته څه ویل یو نه ورکوي او یا کسټمر ته هم د هغې څه اډوانټیج یا ویل یو نه ملاویږي نو هغو دا سوچ وکړو چې داسې څه سیزونه دي چې دا ویسټ زمونږه کم شي نو هغو لکه د یو مینوفیکچرنګ پروسیس کې فار ایگزامپل هغو ایگزامپل داسې ورکړی دی چې زما سره د یو موټر دی فار ایگزامپل او د هغې باډي جوړیږي په 15 ورځو کې او د هغې باډي جوړیږي په 15 ورځو کې او د هغې ویلس چې کوم دي د هغه باډي دپاره چې کوم ټایرس دي د ګاډي هغه جوړیږي په 2 ورځو کې څلور ټایرس جوړیږي په 2 ورځو کې نو چې په باډي په 15 ورځو کې جوړیږي نو په 15 ورځو کې چې دغه ټایرونه دغه شي نو تقریبا ټایرونه 10 جوړیږي 10 ټایرس جوړیږي په 15 ورځو کې او باډي یوه جوړیږي نو د دې مثال دا شو که پرس که څوک یو ټیم والا دي چې هغو صرف په دې ټیرونو باندې کار کوي 15 ورځو پورې نو هغو به لس ټیرونه جوړ کړي او د ګاډي باډي چې کومه ده د موټر کار باډي چې کومه ده هغه به صرف یوه جوړه شوي نو د دې مثال دا شو چې دا لس ټیرونه زموږ سره زموږ ته ضرورت د څلورو دی خو دا سکس چې کوم دي نو دا اضافي جوړ شو نو چې د کوم سیز کرنټلی نیډ نه وي نو پکار ده چې هغه مونږه هغه مونږ دغه نه کړو کریئیټ نه کړو نو د دغه سیز د دغې د وجې نه هغو ډېر زیات په دې ډومین کې کار وکړو او بیا دغه اپروچ سافټویر انډسټری هم پالو کوو یو بک د لین میتھډالوجي یا لین سافټویر ډیولپمنټ باندې یو بک هم پبلش شو چې هغه ډېر زیات سافټویر کمپنیز یوز کو نو دوی اولنی چې کوم پوینټ دی هغه دی الیمینیټ ویسټ اوس الیمینیټ ویسټ مطلب څه دی الیمینیټ ویسټ مطلب دا دی چې مونږه چې کوم دغه دي کوم سیزونه زمونږ ته پروډکټ ته څه ویل یو نه ورکوي هغه مونږ ختم کړو او یا کوم سیزونه چې زمونږه پروګرس سلو کوي هغه مونږه زمونږ د پروسیس نه هغه کمپلیټ الیمینیټ شي ختم شي فار ایگزامپل زه وایم چې په دې کې بیا مختلف په دې الیمینیټ ویسټ کې بیا انټرنلی ډېر دغه راځي لکه فار ایگزامپل زه وایم چې زما سره چې کوم ریسورسز دي فار ایگزامپل ما ډیولپر ته زموږ کمپنی کې ډیول زما سره لیپټاپ دی زه ډیولپر یم او زما لیپټاپ بار بار هینګ کیږي نو د هغې د وجې نه زموږ په پروګرس کې دغه راځي په پروګرس کې سلو والی راځي او کوالټی نه امپروو کیږي د دې د وجې نه کوالټی سافټویر چې کوم آؤټپوټ دی هغه پروګرس سلو کیږي نو دا به دغه دی چې زه نوی لیپټاپ یوز کوم او چې کوم ویسټ د دې د وجې نه کریئیټ کیږي چې هغه ویسټ الیمینیټ شي یا بل مثال به زه دار رقم فار ایگزامپل ټیسټنګ کیږي بار بار ټیسټنګ کیږي نو ټیسټنګ خو کوالټی ښه کوي خو یو طرف ته هغه پروګرس سلو کوي هم دغه هم یو ویسټ دی نو چې هغه مونږ په داسې طریقه باندې ډیزاین کړو ټیسټنګ چې هغه اټومیټیک ټیسټنګ وي او بار بار په هغه کې ویټ نه وي پکار یا زه اپروول اوس مختلف پروسیس که تاسو دا ګورنمنټ ارګنایزیشن وګورئ نو په دې کې د هر یو سیز دپاره د اپروول ضرورت وي او د هغه اپروول د وجې نه هم هغه پروسیس سلو کیږي نو دا هم په ویسټ کې راځي چې مونږ دا سیزونه آیډنټیفای کړو او دا ویسټ چې کوم دی یا دا کوم سلووالی چې کوم دی دا مونږه ختم کړو
نو تاسو ته ما ویل چې لکه اپروول چې کوم دی پروسس اپروول دا هم داسې داسې ډیزاین شي چې په هغه کې بیا سلو والے ناراضي د دې نه علاوه فار ایگزامپل نور داسې سیزونونه دي چې د کوم سیزونو فار ایگزامپل په آپس کې انوینټري ده او داسې انوینټري ده چې موږ د یو ځای نه په مخه یا ډیسک دي یا چیرز دي هغه موږ په مخه د یو ځای نه بل ځای ته موو کوو یا آپس د بل یو ځای نه بل ځای ته شفټ کوو دا شفټنګ او دا ټایپ سیزونه په پروګرس کې د پروجیکټ په پروګرس کې سلو والے راولي نو دا به موږ الیمینیټ کوو او داسې نور هم ډیر سیزونه چې دا بیا موږ آیډینټیفای کوو او هغه الیمینیټ کوو د دې نه علاوه امپلیفای لرننګ دای بل سټیپ دی د لین میتھډالوجي امپلیفای لرننګ مطلب دا دی چې موږ ډیولپمنټ لکه فرسٹ ډے ډیولپر چې یو با ایکسپیرینس ډیولپر چې دا په کوډ کې به ډیفینیټلی فرق وي نو سٹارټ کې په د کوډینګ چې کوم کوالټي هغه هغه شان امپروو نه وي خو موږ ډیولپرس ته دا اپرچونیټي ورکړو چې هغه لرننګ کوي او دا ټایم ټو ټایم دغه هغه کم کوډ چې دی په کوالټي کې امپروومنټس راځي او هغه نوی نالج ګین کوي او هغه نالج بیا د ټیم سره شیئر کوي هم او یو نالج بیس هم زموږ سره کریئیټ کیږي ڈاکومنٹیشن کیږي څومره ټولس چې موږ ډیولپ کوو د هغې ډاکومنٹیشن کیږي چې دا ټول به یوز کیږي څنګه په دې کې کم فیچرز دي نو که پرس که نوی ټیم ممبر راځي او جوائن کوي نو چې هغه ته هغه ډاکومنټ میلاو شي او هغه ډاکومنټس ریډ کړي او هغه شان بیا پروسیډ کړي مخکې کار چې یاره دا پروډکټ به نور په دې کې به نور فیچرز څنګه ایډ کیږي جی بل پوائنٹ دے ڈیسائڈ ایز لیٹ ایز پاسبل اس دا پوائنٹ پر لین کی دے سا مطلب دے مطلب دار ہے موږ له پکار ده چې موږ یو ډیسیژن اخلو نو پکار ده چې بیفور دیٹ وی نیډ ټو کلیکټ انفارمیشن اینڈ ایویډنسز موږ انفارمیشن کلیکټ کو کمپلیټ ډیټیل سره سټڈی وکړو او د هغې نه پس یو ډیسیژن واخلو که پرس که موږ ډایرکټ ډیسیژن واخلو موږ ته دغه سیز ریکوائرمنٹس پته نه موږ انفارمیشن نه کلیکټ کړلی کمپلیټ او موږ ډایرکټ ډیسیژن واخلو نو دا به زموږ دپاره په فیوچر کې مختلف ایشوز کریئیټ کوي او د هغې د وجې نه به هم مسلې راځي deliver as fast as possible dam pa agile methodology ki hum wilu chi manga ba chi kam release de ya kam task complete ki gino cha ba mang fastly deliver ko chi mang ta paqi bani feedback raji aga da testers da taraf na hum aw da customers da taraf na hum no chi kam features complete ki gi pakar da chi manga aga as quick as possible deploy ko deploy matlab da re chi bilkul release ko aw aga use chi paqi bani mang ta فیڈبیک ملاؤ شی ہاں جی بل پوائنٹ دے امپاور دا ٹیم امپاور دا ٹیم مطلب دار چې ٹیم منگا امپاور کو پر ٹیم کی دا کیپیبلٹی راولو چې کم مینیجرز دی چاغو بس ہمیشہ ویٹ نہ کہ یو کار کہ او داغه دا پارا هغه بل کس ته ویټ کوي یا چې کم سینئر ایکسپرٹس دی یا چې ټیم لیډز دی هغه ته ویټ کوي چې بس هغه مونږ لې پرو لا کې نو دا کار به مونږ نه پخپل هغه مونږ امپاور کو هغه مونږ دا کیپیبلٹی په هغه کې راشي چې پخپل هغه ډیسیژن اغستې شي او کار پروسیډ کولای شي پخپل بلډ انټیګریټی ان بلډ انټیګریټی ان انټیګریټی مطلب دا دی نارملی چې کم کار مونږ ته ملاو شي چې هغه مونږ په ښه نه په ښه طریقه کمپلیټ کو او چې کم فیچرز فار ایگزامپل ریکوایرډ دي چې هغه کمپلیټ زمونږ نه کسٹمر سیٹیسفائی او چې دا فیچرز چې کم ما ته ریکوایرډ وو هغه بالکل سیٹیسفائیډ دي نو مطلب دې مطلب دا شو چې هغه انټیګریټی مونږ پرسیو کړه او که پرس که مونږ ته یو ټاسک ملاو شوي ټین ټاسک یو مونږ په هغه کې دوه کمپلیټ کو او نور دغه شان پرېږدو چې یاره دا پاسیبل دا پاسیبل نه دي یا نور ایشوز دي نو دا مونږ هغه انټیګریټی قائم ونه ساتله لاسټ ٹرپ چې کوم دی سی ایز اے ہول سی ایز اے ہول مطلب دا دی چې مونږ کمپلیټ لکه خپل پروجیکټ خو تاسو ته ما ویلي چې پروجیکټ کله کمپلیټ کیږي نو هغه هر یو ټیم ممبر ته ځان له ځانله ټاسک اساین کیږي خو دې مطلب دا نه چې ټیم ممبر جسټ فوکس په خپل ټاسک کوي او په بگ پکچر باندې د هغه نظر نه ایز اے ہول ایز اے ہول په پروجیکټ باندې هغه نظر نه چې یاره په دې پروجیکټ کې روان څه دي په کمپلیټ پروجیکټ باندې نظر ساتل غواړي ځکه چې ته به اوس نن په یو ټاسک کار کوې سبا به په دغه پروجیکټ کې په بل ټاسک باندې کار کوې سبا به په بل ټاسک او ایز اے ہول اکوالټی هم انشور کول غواړي چې یاره دا بل ملګری زما کار کوي نو په دا څنګه روان دی نو د دې د وجې نه کتل غواړي چې سی ایز اے ہول کمپلیټ کتل غواړي چې لکه بگ پکچر ته کتل غواړي اسمال سیزونو باندې یوازې فوکس کول نه دي پکار نو دا یو څو خبرې وي د لین سافټویر ډیولپمنټ میتھډالوجي په باره کې چې تاسو سره ما شیر کړي او په دې کې موسټ فوکس پکېږي کېږي په الیمینیشن آف ویسټ باندې چې دا کم سیزونه زموږ سره پروسیس سلو کوي نو چې هغه سیزونه موږ الیمینیټ کړو
او کله چې هغه الیمینیټ شي نو زموږ سره به په پروګرس په سافټویر پروګرس یا په سافټویر افیشنسي کې امپروومنټ راځي او کمپنی ته به د هغې د وجې نه هم پیدا کیږي او د هغې سره سره به کسټمر ته پروډکټ هم په ټایم باندې ملاویږي. نو تھینک یو سو مچ، ټیک کیئر، الله حافظ.